جيران كتونكو السلام عليكم زنن تاسو ته د ګلهری بارا کې ویب چې ګلهری څه شه ده دا لغت مونږه کرمرا یو زناور ده دته خپل لکې او دې د خپل لکې نډر کار اخلي زه په صفاکی کله چې د ګرمېل تنگ شینو په خپل ځان په سورې کوي سخت یخنی د په خوب کې تیری د دې ډېر رنگونه دي او زیات پکې خړ سور سپین دا رنگونه زیات دي دې د غونو لاندې غټ غټ سورنګانو باسي دې د غونو لاندې غټ غټ سورنګانو باسي او په هغه کې اوسیږي دې په خپل وحکو کې ځان لا خوراک جمع کوي ابا کا فراق بیا ډېر ټایم خوري د دې درې قسمه دي یو په ونو کې اوسي یو په ځمکه باندې اوسي او یو داسې دی چې لکه دوی په هوا کې وایي خو د یو ونې نه بل دې تټو پخې د چلنګ کار کوي د ده په دې پښو کې په منځ کې داسې یو جالر لګېدلی چې هغه د پیراشوټ کار کوي او دې په چلنګ لګي د زیات تر وخت په ونو کې تیری دې په مخکوخ په باندې خپل خوراک ټوټې کوي او راماتي ګلهري په یو وخت باندې د پنځو نه د درو نه پنځو پورې بچی راوړي او د دوی بچی په درې هفتې کې بیا د ګرځېدو قابل کیږي ګلهري دشمنان ډېر زیات دي سپی پیشو کارغه عقاب لومبړه دا د ده ډېر غټ دشمنان دي په ګلهري کې خپل یو لیډر وي او کله چې هغه خطره محسوس کړي نو هغه یو خاص قسم شپیلي شروع کړي او خپل ګروپ له خبرداري ورکړي چې خطره ده دوی د خپلو دشمنانو نه ډېر زیات بیدار اوسي ځکه چې دوی دشمنان ډېر زیات دي نو دوی بیدار هم ډېر زیات اوسي په ونو کې اوسېدونکي ګلهري چې کوم دی نو دې ګلونه او میوه خوري خو په بعضې ونو کې ګلهري چې کوم دی نو د برغو بچي او د برغو انډې هم خوري دم ثابته شوې ده چې دوی د انډو او د مرغو بچي خوري ګلهري اکثر په غارونو کې په سړو کې اوسي او یا د ونو د لاندې کومې چې ګورې ونې د هغې د لاندې اوږدو اوږدو سورنګان والي او په هغې کې ردوی اوسېدلي ګلهري باره کې دا دی چې دی درې میاشتې خوب کوي لکه د جیمی سخته ګرمۍ کې دی خوب کوي که تاسو زما دا خبرې خوښې زما دا چینل لایک کړئ ټایم په ټایم به تاسو ته نوې نوې معلومات درکوم